الرحیم. انجینیر فضل یزدان تاسو ته د زما سکول نه سلام وایي. زه امید ساتم چې د الله په فضل کرم سره به تاسو ښه او خوشحاله یې. نن به زه په زما سکول کې ستاسو سره د سبجیکټس په باره کې خبرې کوم چې تاسو به زما سکول ته د هر کلاس سبجیکټس څنګه انټر کوئ. نو راځئ چې زه په تاسو باندې د هغې پریکټس وکړم. د ټولو نه اول به زه اکیډمیکس ته راشم، په هغې کې به زه په سبجیکټس باندې کلیک کړم. دلته کې به زه ایډ نیو سبجیکټ کلیک کړم. که د مخکې نه ما سبجیکټس کریټ کړي نو هغه به زه دلته کې کتی شم. فار ایگزامپل زه د نرسري ګورم یا د 1 کلاس چې څومره هم کلاسز تاسو کریټ کړي او د کم کلاس تاسو ګورئ نو هغه به دلته کې راځي. اوس یو سبجیکټ هم نشته نو زه به راشم ایډ نیو سبجیکټس به کړم. دلته کې به زه د سبجیکټ نیم ورکوم. فار ایگزامپل زه ویم انګلیش او دا زما سره د نرسري کلاس دی. د دې ټوټل مارکس څومره دي؟ زه ویم چې 100. پاسینګ پرسنټیج دی 30. دا به بیسیکلی پرسنټیج وي ستاسو سره. سیو سبجیکټس وواما، دا سبجیکټ زما سره کریټ شو. زه بیا ویم چې اردو. دا هر څه نیم تاسو ورکولی شئ ستاسو چې د خپل سکول څه نیمز وي د سبجیکټس فار ایچ کلاس نو هغه به تاسو دلته کې ورکوئ. زه ویم د نرسري د دې ټوټل مارک زما سره چې دي فار ایگزامپل 75 دي. پاسینګ پرسنټیج دی 25. نو دا به زه سیو کړم. اوس زه ویم چې زه دا سبجیکټس ګورم نو زه به دلته کې راشم سبجیکټس ته. او زه ویم چې زه د نرسري کلاس سبجیکټس ګورم نو دلته کې انګلیش دا هم د نرسري کلاس دی، اردو دا هم د نرسري کلاس دی او دا د دې هغه ډیټیل راغی. داسې که زه د 1 کلاس جوړوم، د 2 کلاس، د 3 چې د کم کلاس هم جوړوم نو په دې سیم طریقه باندې به زه دا جوړوم. که ستاسو نه څه میسټیک وشي په مارکس کې یا په پرسنټیج کې نو هیڅ خبره نه ده، تاسو په ایډیټ آپشن باندې دا اپډیټ کولی شئ ښه په اسانه باندې. فار ایگزامپل زه ویم چې دا پرسنټیج 30 په ځای زه 40 کوم نو زه به دا ایډیټ ووام سبجیکټ. دغه شان که تاسو وایئ چې مونږ دا یو سبجیکټ جوړ کو خو دا ایکسټرا دی او مونږ یې ډیلیټ کوو نو تاسو به دلته کې په دې ډیلیټ بټن باندې کلیک کوئ او اوکې به کوئ نو دا سبجیکټ به ډیلیټ شي. زه امید ساتم دې ویډیو ټیوټوریل نه پس به تاسو په زما سکول سافټویر کې د هر کلاس سبجیکټس په اسانه باندې انټر کولی شئ. که بیا هم تاسو ته څه قسمه کنفیوژن وي نو هیڅ خبره نه ده، تاسو زما په موبایل نمبر 0333941461 باندې اني ټایم رابطه کولی شئ. په دې نمبر باندې واتساپ او IMO هم دی. دې نه علاوه تاسو زما PTCL نمبر 0946724295 باندې هم رابطه کولی شئ. الله حافظ.